پلار لپا گوتو ورن رغی او دا واحد ماشوم دے پا دی طول دنیا کی چه دا قبر پچاسی گس پسمک کی پتل کی جوڑ شو مغاز مال آواز را اکڑلو غاگی را اکڑلو شی بابا یخیاخو کندول پریواتو اکو وی بانده ورچم لاستم داسه سر میں پکی ورٹیٹ کرو لاست میں پکی اوالو او وگ میں پکی اونی اولو خو دے لانده روانو اے گو تیگو کمر اس را لگے دو پر یادی کولو بس داسه آوازونه ایک آوازی شی دا آوازونه ایک آوازی شی دل تکوی دا چاسه لیشو لمدو لمدو رنجو غزلا دوخ کوخ کد لمدو لمدو رنجو غزلا وای موسم در جڑی دن کو جنکو غزلا وای موسم در جڑی دن کو جنکو غزلا لمدو لمدو رنجو غزلا بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا ناما در رب عزوجلال چه ډیر بخون کې او مهربانه دی قدر منو تحصیل باڑا او چم عالم ګودر یو ماشوم چې تقریبا 15 اگزا وی لیکي چې تا چا د خپل ضرورت لپاره جوړ کړو بیا شاړو یو ماشوم یخ یا افریدی چې د خپل پلار سره تلو سره د دوه ورونو او هغه ماشوم هغه کوی ته ورغورځېده قدرمنو بیا ډېر کوششونه شروع شو په هغه وخت کې او هر چا نه چې څه کېده هغه کو چا په اوس کې سم نو خو دعا هر سړي کړې ده بیا چې کومې ادارې دي که ریسکیو دي او دا هغې سره تړلې که نورې ادارې دي هر سړي خپله هڅه او ځایي خلکو خپلې منډې ترډې ډېرې ووالې قدرمنو ماشوم په حق ورسېده ځکه چې د راویشتو اصلار نه وه د پرونه راسې یو شان درې ماشوم حوالې سره دومره هلې ځلې کېدې نو دا یو خبره مې بار بار ذهن ته راتله چې د دې ولس دا یې په یو بل ډېر زیات خفه کېږي صاحبه دا ولس په یو بل ډېر زیات خفه کېږي چېرته چې به دا خبر ته دی به د هر سړي کوشش شو الله دا ماشوم اوس را پیدا کړي که پرونی خبرونه روچت کړي نو د اقتدار پټ پټونې وې چټي وي چېنون لګې نو هلته به د مصطفی دړون مصطفی د یحیی افریدي یو خبر تاسو ته په چینل را ښکاره نه شي خو که تاسو د واټسپ ګروپونه ګورئ یا سوشل میډیا ګورئ نو دلته کې هر سړی د دې پلار د بچي غم جاړي زه په دې پوه شوم چې هغه سړی چې د اوټونو په ورځو کې تاو زمانه داسې تاویږي لکه د مچانو دغه سړی والله د ده ترجیحات بدل دي دا د وړو یو غوبل دی صاحبه نشته سی این جی نشته روزګار نشته امن نشته یو قسم حل دی خو چاته وینا کې خو صاحبه خو چې د در یو لحظه راشي ټول ولس ته یو بل سره ودرېږي دا ډېر خوشاین خبره ده چې موږ خلک نیو موږ یو لیډر پکار دی موږ یو مشر پکار دی چې زمونږ نه وي زمونږ د نیستۍ او د غریبۍ نه وتي هغه د جنازو زور لیدلی وي هغه ته بیا ښه پته لګي چې زما دا ووټر نه دی دی د کم درد سره تیریږي دا خبره ما هسې نارملي وکړه حالانکه د دې خبرو اترو سره زما د دې خبرو سره تک نه جوړېږي خو خفه په دې شم چې د یحیی دپاره دا ټول ولس یو شو یحیی پلار له په ګوتو ورنه راغی او دا واحد ماشوم دی په دې ټوله دنیا کې چې د ده قبر 85 گس پسمک کې پتل کې جوړ شو قدرمنو دا واحد بچی دی او دا پښتون بچی دی منګه سم ټول لقب لاندې وسېبا زمونږ نار مان پوره کیږي او نه موټي وړ پوره کیږي پم په ژوندونو کاني پراته دي
خوزم حاکم تا زم پسر کانی نخکاری قدر منو دا وخت ظالم ګذر ترارم اغه ماشوم بچ نکړې شو یقینا چر سړی خپل کوشش کړو خو تر لاس نه شو خدا قسم حادثات واخې ما او تعالی دا احساس ضرور درکې چې دا سره د مصطفی بچینو دا زم د ټولی بچو الله دیو کې دا سه حادثات بیا په خبرو نشي ځکه چې دا ډېر در جوړي تاسو اتر کېږي سویل غواړي کاکا جی نه جی بس مونږ جی دغه د کوم د ادارې دي دغه ډېر کوپریشن وکړو خپلواسي وکړو خو بس امپاسیبل خبره وه نو هغه پاسیبل کېدی نشي داسې خبره مونږ دغه ټولو مشکور یو چې مونږ ته امداد وکړو شپېته څلورو بجو پورې لګیو چې دا پته ولګه چې زوی خو ترلاسه نه شو نو بیا د درې واړه مې سره په موقع باندې وو هلته خو بیا دغو چیغې کړې چې یاره پلار ته یې چیغې کړې چې یاره مونږ ما هغه یخیا خو پرېوتو لاندې پرېوتو دا دې صرف واحد د دې ټولو یو هغه دا یو ترې دی دې هله ځلې منډې ترډې کوي بس خدای هغه دی خدای حواله دی نور نه نه مونږ نه د عوام نه نه د حکومت نه نه د ریسکیو نه د هیچا نه هم ساغه نشته دی ولې چې ریسکیو حکومت سیول عوام لکه زمونږ چیرمین صاحب مولانا کفیل هغه په خپله باندې پاکوی باندې سار ته څلورو بجو پورې ناست و ورسره همدغسې خان ولی په خپله باندې کیمرې رسې اوچتولې ټیټولې تر سار څلورو پورې پرون درېو نه چې هغې ناست و هغه ته هغه ټایم سهار څلورو پورې ناست و بیا سهار څلورو بجو نه چې سټارټ شو درې بجې دا کیسه مونږ بس دا سوچ وکړو چې دا خو نه کېږي نو اخري بیا د پلار د ترې مونږ ټولو سره کېناستو دا مشران د علاقه نو دې دا سلام وکړه لکه مولانا کفیل صاحب هم خان ولید ټولو دا پیشکینه ورکړه چې دا بس نکېږي نو د ځمکه کې خو بس اسم یا لاندې یا باندې دوه بوټه باندې وي کنه قبر نو دې سل بوټه لاندې خو ما قبر شو حساب کتاب یې مغه ټول دی نو مونږ ټولو په امین دوا وکړه چې بس د دې نه بهتره خبره نشته دی ولې چې هغه مونږ ته په لاس نه راتلو مصطفی بای سنگه تاسو خیر جوړ دا دواړه واړم د سر تیرو شکار لوتی وی جیل تا بس ما سه یو دو درې تیرې وګا کړلې وا وغه لا لاړلم بس دامه مې ځان سره وان کړل ما چې زو چکر ډېر کومه ګوتې نه مې نیولې و بس روډ باندې و وخت و غزل چې ورسې دو بزا هغه وګي تیرې سره ولا کېناستم نو مغاز را لول چې بابا مون تشه متیازې کوو بس ما ولا اول ما چې خزا سي سير لالر شي و دل ته وکيا بس هغه اما غاز بس را شو يخيام و سره شو و زه لته کېناستم بس ما لا پته ونه لګي چې دوی کوي غاړې لالاړلا بس هغه د یو منټ به په منځ کې تیر شول بس مغاز ما لا आवाज را وکړلو غاګې را وکړلو شي بابا يخيا خو کندوله پرې وته بس ما ولا را منډه کړل په خپل هغه ولا راغلم اندازه باندې بس دې مې سیډ لا کړو اکو وی باندې ورسم لاستم داسې سر مې پکې ور ټیټ کړو لاس مې پکې ووالو او وګ مې پکې ونی ولو خو دې لاندې روان وای غوتی گو کمر سره لګې دو پر یاد یې کولو الله دې له صبر درکې ته چې سوري اورې دې کاکا ما یې په خپلو غوږونو پر یادونه و بیا څه چلو شو مصطفی لا دل صبر درکه بیا څه چلو بس ډېر وزونه مې اور کړل په کوی کې هو پر یاد یې بیا بند شو دا غینه پسې بیا څه خبره تر کړې اخیا نه نه بیا یې आवाज پر یاد یې چې کوم کولو بند شو پر یاد کې بیا څه چغوي تا ته आवाज درکو بس داسې آوازونه یې کولی شي دا آوازونه یې کولی شي ته مو سره تللی وې بچی نه دا تو سره تللی وې ما سره خو ما خبرې وکړې که نه یخیا دې را قبر نه رونه ویست ره کندونه اوس یې راوباسو بیا به سره ډوبې کې دا مصطفی بای دارور دلته کې ولاړ دا واحد کفیل دی د دوی ځکه چې دا بلورم دی دیم لکشان دی ذهنی
معذوره ده او دي سره مه دو خبر کوم الله دل ډیر ځار صبر در کی یارا سویل غواړی و سر دا واقعیا چې کله اوس په ځا فیکټری کې کار کوم غین رالم نو زه ډایرک عمل تلاړم حالانکه ما ته څه اطلاع نه و شوې زه چې هلته لاړم دا وراره مې ما ته روډ ته را منډه کړل چې یاره یحیا کوی ته پرېوتو بیا زه چې په مکاره ورسېدم دا ورور مې هلته کوی په غاړه بس ناست و ورته اوازونه یې کول بیا هلته زمونږ کزنز دي هغې ته ما آواز وکړو ما چې یاره دا دواړه سیټ ته کوي ما چې هسې نه ډېره غټه د څه ده ما چې دې څه سټیپ وانخلي سره مو کمال بس هماغه ټو تھری منټس کې بس چې لاندې ورسېدو بس ډېډ باډي وه یعنی دې چې څنګه غورځېدلی دی بس بیا سات پس دی او سر بس هماغه ټینګ کې دا تقریبا سو دو نیم سو فٹا نہ زیاد جوڑی گی دا دومره غټ کوی بیا چې ماشوم وګورځي کی نو بیا خو فیصله کړی دا ماشوم به څنګه رئیس ته او بیا چې دومره ښکته لاړ شي بیا ماشوم کې بیا څه پاتې کیږي نو مطلب دا چې سر هغې نه بعد بیا ریسکیو 112 دا پولیس نفری مطلب دا تحصیل چیئرمین جے آئی والا ممبر خانوالی صاحب جنرل صحافی برادری اہلیان علاقہ ٹول و مطلب مکسر مکمل تعاون کرے دے تاسو موبائل نمبر ما سره لک شریک کیجی 0334-957-19 یو ځل بیا وایه 0334-957-19 دې واتس اپ وغیرہ شته نو دا یو واتس اپ وغیرہ هم جوړ کړو یو ایزی پیسې یو اکاؤنٹ هم سر نوم دې سره بچا خلیل خان دا خلیل بای دا نمبر مونږ تاسو سره دوه پروگرام په شروعات کې دا چې کم نمبر راځي دا خلیل بای دې په تاسو رابطه کولی شي صاحب هغه سره سو هم سا غوا سره هغه سره پلاس کې وا او پسترو کې رڼا سي هم نشتا اوس خو جن دا سره چې سم نه تیر اوس سره مخ ته الله دې ولا صبر ورکی خدا سه حادثات دا سي چې دا مونږ لږه پوهه راکی دا کوی با خدای خبر چې سو کال وو خدای ته بچاغور نه کړ چې وای دا بندول هم پکار دی سیبا دا کوی دا خلوص بند نشوا خدا دا یحیا افریدی دا پاره بند نشوا چې پدې بوس غټي پرتی وی دا اوس قبر قدر منو کده دینه مخ کې پدې چا غټي خې وي نو سمره بخوا او کرشتار باندې وې نو پډک خار کې هم سوک دا غټر خلم نو پری دی سیبا سب وایو چرته چې روټې نی نو والله کرا چا پړی کنا نو سوک دا چا پجیب کې تسبیم نو پری دی او کو وسی رسی خدای دې روکه غریبی کی بار الله تاسو له صبر در کی موږ د ادارو بیا تاسو هم لک شکر گزار یو تاسو راتک دي سره کې نستل دلم حوصله ور کی تاسو مننه دین مننه ډیره مې ربونی سب جان بای بس یو د 100 روپے خښ ولای چې موږ خو خو ولا مخ حکومت چې مقرره شي نه بدلیږي ټول خلک په دابو نه غم جن دي ټول خلک خپل تاون کړل د سر ډی پی او سیو کمانډینټ سیو چې څومره اداري ری ریسک ولا سیاسي لیډرون لکه اوس کفیل بای شو خنولی بای شو فیصل شو د غټوله غونډه شپه رونه کړ خپل مهنتي وکړه خو چې نه کیږي بیا بس پوسه محمد قراری ټول په دغه باندې متفق شول چې بس بندوز کې به جنازه او قبر به جوړ کړو الله راخیر ډیره مهرباني قدر منو زم د سره او غزې لازم چې چا مخ کې وي دا کوې دي سبا اوس پدا وایو دا د یحیا افریدی دوخ کوخ کود لمدو لمدو رنجو غزلا دوخ کوخ کود لمدو لمدو رنجو غزلا وای موسم در جڑی دن کو جنکو غزلا وای موسم در جڑی دن کو جنکو غزلا دوخ کوخ کود لمدو لمدو رنجو غزلا زما لکما نہ درمان گرا دزڑ سرا عشق زما لکما نہ درمان گرا دزڑ سرا عشق د پختونخوا په یو قبر ولاړ چې دا مخکې کوی خو د یو بچي اوس قبر شو دا وته تر هم ولاړ دی سویل غواړي ښځه یم چې د دنه هم تپوس ستاسو نوم دی
زما ا چا دا صدام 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 اس چل شو یار دتا کی ا شکور وکنه دی کسم کی هو اغن وتر اقول هو تل چی شو روش وکنه دی چی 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 شو روش وکنه بولا ابر نو صدام یحیی دی تو ور دی اے دی تو ور دی تو می چارونی وست نا نا دا یحیی افریدی پسلی ولار دا غپلار چنا بنا هم دے دا دو بچان ماز او ماوز چ دا دا همسا سره پیوس ولار هم دی دل تک وی دا چاسه لشو قدر منو یو حادثه دی پلار نه لغه دا ټوټه یوړه خو زی الله پاک نه دا سوال کوم دا دې دردمن زړه ولا دا دوا کوم چې الله پاک دې دوله قیامت په ورځ باندې هغه تکلیف آسان کی چې په ټول مخلوق باندې دې کوي موږ صاحب دغه تکلیف کې آسان چې فارا منډه ولا واجو ماز او موز نور نشته دا هم وړه بچی ماز او موز دې نه علاوه محمد یحیی او دا دریم لمبر کې وو او دا دوا امام مشران بچی دی وو اغا کشر و الله تعالی صبر دے امین قدر من دعا کو او تاسو دا دعا کوي چې خدای پاک تاسو حادثات چې دیږي کیږي دا غي نمخ کې کپم کې دا شعور راغی چې وای د دینه سه حادثه کې دی شي نو زما په خیال چې یو کوي با نن سل کې دینا الله تعالی دې موږ ټول دا سه حادثات نو ساتي دعا کوي دی ته هم او علم ته هم چې خدای موږ دا سه سال هینو ساتي امین